بښون کې سيختم طالب په نامه ګران زکونکو سلام خره غلست خدای دې کړی چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ او خپل درسونه په منظم او دقیق شکل باندې تعقیب کړئ زکونکو تاسو ښه او استاد ما نه او استاد دې شکر چاته هم روغ او جوړي نو چمتوی چې نن نایل وسپیل کوو او استاد ګران زکونکو مونږ نن د ټول سم ټولګي د بیولوژي مضمون ولو چې زمونږ د نننې لپاره څه ونوanday د زمکه د لاندې اوبو ککارتیا ته مو زه په هکله با پنننې لوست کې خبري وکړم خو مخکې لدی چې لاړو او نننې لپاره پېل کړو یو ولندکتنې په تیر لوست کو دا چې په تیر لوست کې مونږ کوم موضوعات لوستو کثیر ساسو پیادوي په تیر لوست کې مونږ د ککړو وو د تسفی په هکله خبري وکړي دا چې هغه وب چې ککړيږي سړاول کولې شو هغه تسفی کړو په لومړی مرحله کې مو ککړې ووبه پیژندل دا چې ککړې ووبه کومو بو ته ویل کېږي مونږ په دې پوښلو ککړې ووبه عبارت له هغه وبو څه خدي چې هغه استفاد شي وي هغه استعمال شي وي مثلا د کورونو تشنابونو خارونو روغتونو د خوانزو او حيواني او کرنې فارمونو او نورو برخو کې چې دغه بو مینس تر ازي د عبارت د ککړې ووبه څه خدي همدا رنگز د کوونکو په دې پښلو چې سړ دا ور کولې شو همدا که کړیو به بیرته تصفیه کړو یعنی بیرته دا پاک کړو تر سو ورسخه استفادہ وکړو او ګټه وخلو دا به په درې مرحله کې تصفیه کېدل زده کوونکو چې ابتدایی علمړنې تصفیه په دې تصفیه کې او بل شګو سره تیرې د ومه مرحله هم ثانوي تصفیه وسده کوونکو چې دا یو بیولوژیکی عمليوه او د ریمه تصفیه چې سشې کوي ستکوونکو په دې برخه کې د موادیا اضافه مواد چې په اوبو کې پاتې دي د هوا په شان د تبخيروي یعنی په ریمه مرحله کې دا وب په کامل شکل سره پاکيږي نو دا هرام موضوعات وو چې په تیر لوست کې مونږ ولول وستل او دیموکرات نو تاسو په تیر لوست کې کومه پوښتنه یا سونه لرئ نه استاذي ډیر ښه یعنی تاسو د تیر لوست موضوعات په سماتو کې ستک لري نو چې په تیر لوست کې کومه پوښتنه نه لرئ راضی چې نن نه لپاره یې ولست کړئ زمونږ ته ملاتړ لپاره د بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نې تړې کی کاګي تر څو زمونږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسي ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ که تاسو د کوونکو د تلپشان پننل وست کې مونږ د لوست مونخه لرو زمونږ د نننل وست مونخه دادي تر <applause> څو چې په دې پوښوکوم او عوامل د ځمکې د لاندو بو د کړتیا سبب کیږي سرویره پردیس د کوونکو د هوا د ککړتیا د لاملونو په حق له هم پنن ننی لوس کی خبرې کو دا چې هوا سړول ککړي ندی موضوعات په حق له پنن ننی لوس کی مونږ خبرې کو نو راځي چې خپل لوست پېل کړو په لومړی مرحله کې باید مونږ د زمکه لاندې ووبو پیژنو دا چې د زمکه لاندې ووبو څه هو مقصد څه شې دي یا خو سیندونه دي یا هم حق وبدي چې د زمکه په سطحه کې شتون لري نو د زمکه د لاندې ووبو کوم یو بدي د چینو او جهیلونو ده ده او به د زمکه د سطح د اوبو په هیڅ او په زمکه لاندې تازه اوبو د زمکه د لاندې اوبو په نامه یا دی هم درنګه زده کوونکو همغه سه چې د زمکه د سطح او ب ککړیږي د زمکه لاندې او به هم ککړیږي د نړۍ زیاتره نفوس د خپل سخاک او به د زمکه لاندې اوبو سخه تر لاسه کوي تر نو نه سواء او یا امي لادیکاله پوري تاسو فکر کړئ د ځکهونکو مخکې لدې چې ککړوونکې مواد د ځمکې لاندې و بو زیر متورسيږي د خور په واسطه فیلتريږي او دوی په دې عقیده و چې د ځمکې لاندې بو نه ککړي خود نړی د اورزینی نفوس دياتوال سراتبیعي زیر می پايت رسیدلي یا ککړي شوی او د انسانانو لپاره نامطلوبه شي وي یعنی ځکهونکو خو هغه بخاله ګدسې فکر کاوه چې همدغه به چیز مکه ته جذبيږي دا تسفیه کیږي بیا د ځمکه د لاند او بصره یوځای کیږي او د ځمکه د لاند او به نه کاړي خدا نظر یې غلطه واستكون کو همغه چې د ځمکه د سټه وب کړيږي همغه چې د ځمکه لاند او هم ککړيږي دسمکلاند یو به د کیمیاوی مواد لکه د کرانیزو زت افاتو درملونه حشره وجونکی درملونه صنعتي کیمیاوی مواد او نورو د نفوذ لامل ککړی شيوي دي یعنی دا هغه موارد دي دا هغه لاملونه دي چې د دې په واسطه دسمکلاند یو به ککړی دا عوامل عبارت له هغه حشره وجونکو څخه دی چې کاروانګر خپل په کرانیزو زمکو کې له دوی څخه استفاده کوي یا هم د کرانیزو افتونو ضد درمالونه صنعتي کیمیاوي مواد دا ټول په خوراکي جذبيګي او د زمکو لاندو بوته دوی ځان رسوي سرنګیا چې د کاونکو کرانیز کیمیاوی مواد او روسته د کرانیزو فارمون لو اوبو ساخه نه یوازې د زمکه سطح او با بلکې زمکه د خپل درزونو د سروي لاري د زمکه لاند او با چې د زمکه سطح ته نسبتا نږدېوي داخلي کی او د زمکه د لاند او بو د کړتياله مل کیږي په دې شکل سره دغه د زمکه د سطح او با یا هم همداه کې کرتیا وي ځان د زمکه لاند او بو ته رسوي لبه دا مرغه تر اوسه پوری د زمکه لاند یو بو د ککړتیا د لریکول لپاره کوم مناسب او موثره طریقه نه ده پیدا شوي تر سوچی د دې مخنیوي او غریچې دغه ککړ یو بو د زمکه لاند یو بو ته لاړه پیدا نه کړي او یا هم همغه د زمکه لاند یو بو سره ډول دوی تسفیه کړي یا پاک کړي نو ځکه وونکو په دې مونږ پوښلو چې د زمکه لاند یو بو سره ډول ککړي او کوم او عمل د زما کې د لاندې وبوده ککړېدو سبب کیږي د لواس په دی برخه پوشوي څه کوونکو هو <applause> استادې دیرخه یعنې د دی برخه مولځه تاسو په سمته وګ زتکر نو چې د لواس په دی برخه پوشوي وس رازو خپل د لواس بلې برخه ده زمنګ د لواس بلې برخه د هوا کې کړتي یا د جامیت ځای ته په حق لمول ولولستل زکونکو په دې پوښل چې او بسډول ککړیږي کا د زمکه د سطح او بسډول ککړیږي کا د زمکه لاندې او بسډول ککړیږي کا وس راځو په دې خبري کو چې د هوا ککړتیا کا بیا سډول ده کوم موارد کوم عوامل د هوا د ککړتیا سبب کیږي زکونکو د هوا ککړتیا کا په وست وخت کې د نړۍ یو لوی ستون زده ولډ د لوئیستون د پوهیس ګرنل شوی د ځدکونکو ککړ مواد کولای شي چې له مختلفو لارو څخه د اتموسفیر هوا ته داخل شي مونږ د اتموسفیر تبهقي په حق لول وستل دا چې د اتموسفیر په تبهقي کې مختلف غازونه شامل دي مثلا ځدکونکو د اور غرزونکو غرونو اور شیندنه د ځنګلونو سوځیدل د کیمیاوي مواد تبخير او نور خود فسیلون سوځول د هوا د ککړتیا اوم سر دا سرچینې هر کله چې موږ فسیلون سوزاوو ځکوونکو او غاړو د دې فسیلون د سوزولو څخه انرژي ترلاسه کړو په نتیجه کې کوم دود چې د فوسیلو د سوزولو څخه تر لاسه کیږي دا د هوا د کډېدو سبب کیږي زکهونکو د د لپاره چې خپل کورونه تاو د کړو او د محروقاتو تولید شيوي انرژي څخه د الوتوکو موټرو او اورګاړو په چالوولو کې د ټولو صنعتي او ساختماني عملیو د سرترا مسئول لپاره منګ د سوان مواد څخه استفاده کو یا هم کوم انرژي د همدغه سوان مواد څخه تر لاسه کیږي لدی څخه ګټه اخلو حرالوقی چې د سوزاول په وخت کې د سون لمواد څخه آزاديږي غاز او جامد ذراتي او په مستقیم ډول ژوندۍ ته زیان منوي یاد اوسې د چاپیریال ته داسې بدلون ورکوي چې ډیر ورسته هم د ژوند لپاره دا زیان منوي یعنی د همدغه انرجی تر لاسه کولو د سون مواد څخه د دود لااملکی د دو دود درام است کی د لااملکی نه یا وځه دا چې په هم دغه دود کې زکهونکو غاص شامل دي سربیره پر دې کوچنی جامد جسمونه یا ذرات هم شامل دي چې د ټول د هوا او د چاپیریال د ککړتیا لاامل کیږي خو بعضی ککړتیا بیا په دي شکل سرویز د کوونکو چې ډیر وروس ته هم د ژوند لپاره ده زیان رسوي زینه اومدکه کړوون کې مواد د فسیلو نو د سوزولو په اثر هوا ته ازادګي عبارت دی له کاربن موناکسایډ کاربن ډایاکسایډ نایټروجنئ اکسایډونه اکساید، زینې د کیمیاوي مواد متقابل عمل کوي او سمهګ جوړوي سمهګ څه شی د ستکوونکو سمهګ د هوا د ککړتیا یو بړنه ده د نړیدوي خاورونو د پاسه د زړند باندې لریستکونکو چې د سلفر ډایاکسایډ او نورو نو کیمیاوي موادو کیمیاوي موادو ذرات په دې کې شامل دي او دا د همدغه لګوي او د دونو څخه تشکیل شوې ده همدارنګه سلفر ډایاکسایډ په هوا کې د اوبو لساس سره تعامل کوي او سلفوریک اسید جوړوي سلفریک اسید د باران په وبو کې حلکي او تیزابي باران بيالدي څخه تشكيليږي مونږ د تیزابي باران په حق له خبري وکړي دا چې تیزابي باران سړ ډول باران د سړ ډول تشكيليږي او همدارنګه د کومستونزو او زیانونو درامه استکه کیدو سبب کیږي چې د وخت په تیریدو سره د ودانو یو ډبره او د ودانو نور برخه د تخریبوي همدارنګه تیزابي باران د جهیلونو او ډنډونو پی ایچ هم ټیټوي مونږ د تیزاب د اندازہ کول د پارا چکو مواحد سره استفادہ کوله هغه څه شی اوس ته کول کوه هغه پی ایچ او ډېر هغه ژوندياتسام چې هله ته ژوند کوي یا وژل کیږي او یا د تکثور توان او قدرت هم اغیز من کوي یعنی په دې شکل سره زده كونکو دغه ته ازابي عبارت دغه د هوا کا کړتي نه یا وځدا چې د زمکه پرمغ خیا د زمکه د ساته پرمغ چې کوم ژوندۍ موجودات ژوند کوي دوی ته زیان رسوي بی. سروې را پر دې هغه ژوندۍ موجودات چې په اوبو کې ژوند کوي هغه هم زیانمنوي ہائیڈروجن سلفائڈ یو بلک کڑون کې ماده ده چې دا, دا هم ز د کوونکو په صنعتي عملیو کې تولیدي خو سا او خراب بوئی لرون کده کغلزت یې کم وي او د تنفسي زکوونکو انسان زوروي یعنی د انسان تنفسي سیستم کې ستوي درامه استکوي خو کغلزت یې زیات وي بیا زهر ده حتی د ژوند د موجوداتو د مړینې سبب هم کې همدا رنګه کاربن موناکساید د بنزینز کرو او تيلولسوز اولسخه تولیدي کې کته نفس شي ډيرجر له هموگلوبين سره تعامل کوي او په بدن کې د اکسیجن د لیگ ظرفیت دا کموي کاربن موناکساید په کم غلظت سره خوبراوي خو کغه غلظتي په وینه کې ډيشي د مرينه عمل کوي همدارنګه نایټروجنیک اوکسایډونه چې د بنزین تیل او طبيعي غازو د سوځولو سخه تولیديګي د هوا د اکسیجن او ماورای بنفش لوړانګو سره تعامل کوي او اوزون چې یو او ککړون کی ماده ده د اوزون د تولیدیدو سبب ګرځي هایډروجنیک کاربونونه چې د بنزین او سکرو تیل او طبيعي غاز او لرګي د سوځولو سخه تولیديګي د هوا د ککړتیا لامل کیږي اونځه کوونکو هائیډروکاربونونه لکه فارمالډیهايد او اسیدالډیهايد د استرګو پز او غاړې د خارښت لامل ګرځي خو یو ځل خارښت را مایست کوي او نور دومره خطرناک نه دي نه په دې شکل سره ځدکونکو هم هغه چې د نورو برخو کې کارټیاوي تستونځ درامایستکي دوه سبب کیږي مختلف تستونځ مختلف ناروغي انسانانو ته او ژوندۍ موجودات ته را مایست کوي ته هک هوا کا کړټیا هم همداسې تستونځ را مایست کوي او حته بازمه واچ د هوا او د ککرټیا له ملکيږي او جونګلېز دكونکو ظاهري خاصيت لري دا همزه دكونکو د هوا ککرټیا په دې پښلو چې هوا سره ډول کړي نو د لوسپدي برخه کې کوم استونزه يا پختنه نشته نا او ستا دي ديرخه يعني د دې برخه موضوع تاسو بوسمه ته ګزډک نچه د لوستې برخه کې کوم اسون ځنشته راځي چې خپل نن انای لوست خلا سکرو دا چې په کلي شکل سره کوم مهم ټکی او موضوعات فننن لوست کې موږ ول وصل او دیموکراټي ګرانه ستكون کو په کله شکل <سؤال> سره پنهن ننی لوس کې مونږ د هوا د ککړتیا په حق له خبري وکړي په دې پوښلو چې هوا څه ډول ککړېږي خو مخکې لدی موضوع څه ستكون کو مونږ د زمکي د لاند اوو د ککړتیا په حق له خبري وکړي دا چې د زمکي د لاند اوو څه ډول ککړېږي هغه لاملونه مو په جندل چې د زمکي د ککړتیا سبب کړي همدارنګستکون کو د دغه لاملونو لډلې څخه د کرنيزو آفاتونو ضد درملونو حشره وجونکي درملونو صنعتي کیمیاوي مواد او نور د لایل وو چې د سمکه د لاندې وبود د ککړتیا سبب کی او د هوا ککړتیا په حکلمو خبري وکړي نو دا ټول هغه موضوعات وو چې په نننیل وس کې منغول وسل او زده وکړل چکه ما پورته ننل لري او د نننې لوس موضوعات مهم مو په سمه توګه ستکړي او څرنګه زو ستکونکو کورنې دنده تا. دا چې زمنګ د نننې لوس کورنې دنده څه شه ګرانه ستکونکو د نننې لوس کورنې دنده مو یا هم د کورنې دنده لومړی پښتنه دا ده چې ککړوونکی مواد څه ډول ځان د زمکې لاند ته او بوتراسي او د یبه پښتنه دا ده چې کوم عوامل د هوا د ککرټیا عامل کیږي کی. دا دا پختنۍ خپل کتابچو کې ولي کوي ځوابونه ورته هم پیدا کړی او ولي کوي او بلورسي ټولګي ترات نه د ځان سره یې راوړي زمنګ دن ننل وس موضوعات هم دومره په دې هلې چدن ننل وس موضوعات په سمته وګستکړي وي د بل ترس د پیلوړاندې لنډه د ماخلو